زمنګ خپل تهذیب رسم ریوا دود دستور دے پدی کی منګ د هیچا هم قدم نه وملګری خوشحال سلام پواړه خو یارانو د خوشحال سلام پواړه خو یارانو ګوندی بیا می په لیدو سره زړه خوشی سلامونه نه کې هله احترامات د ژوند رنگ قدرمنو کتونکو هله لرم چې روغ جوړه خوشاله به نن سره خبرونه کې انر خیالی صاحب دې فرحت عباس صاحب دې حبیب زاده حبیب صاحب دې علم خیال صاحب دې د حبیب زاده حبیب صاحب نه به کرام اورو اول خدای ته شنګلې ته پراتک باندې هر کله به مادوی د شنګلې مارتون اوسیدون کې دی خدا محل په کراچۍ کې ژوند کوي د دوی سره بخبرونه ریکارډ کوو د دوی کلام به تاسو سره ژوند رنگ په شیشه شریکو هله لرم چې تاسو به خوند نه واخلئ تر ډیره حدا په ویلو کې پښتو رانه شو تر ډیره حدا په ویلو کې پښتو رانه شو خو ځان مدار چې لیکلو کې پښتو رانه شو د نورو ژبو ښکاره دخل اندازی ده پکې اردو پارسی عربي زیات انګریزي ده پکې څه عجیبه غونې مبهمه خود غرضي ده پکې مستقل نورې پښتو ژبه عارضي ده پکې څه قاعده نه لري د هر سړي مرضي ده پکې بس د لفظونو ډالبازي نیزه بازي ده پکې هم د سرکار رویه ډېره امتیازي ده پکې دا ځینې خلک شک کوي چې غمازي ده پکې خو زه دا وایم موږ نه خپلو کې پښتو رانه شوه زیان مدار چې لیکلو کې پښتو رانه شوه کمومن یو سوای خو یو سبزی بل سوای بل خوا په خپلو کې خټک افریدی بل سوای داسې شینواری او بنگش او رگزی بل سوای خوا په خوا اوسی مروت یو بنوسی بل سوای وزیر مسعود او بیټنی ستوریانی بل سوای د مندوخیل سره کاکړه چگزی بل سوای داسې افغان ولست ګوره بیخی بل سوای کوچیان سه بل سه دورانی او نیازی بل سوای د نفاق ورته په پوکلو کې پښتو رانه شوه خو زیان مدار چې لیکلو کې پښتو رانه شوه څوک وایي دا ښه نه ده څوک وایي هغه ښه نه ده څوک وایي نوې املا څوک وایي زړه ښه نه ده دا ځینې ځینې لیونی وایي یوه ښه نه ده اغیار هم غواړي چې حل شوې معما ښه نه ده یا خو باړه ګلی اجلاس کې فیصله ښه نه ده یا که هغه ښه ده نو بیا ولې ښکاره ښه نه ده جوړښت پې نه راځي زموږ دا کشاله ښه نه ده یو وایي ستا بل وایي ستا د اندازه ښه نه ده بس خو په دغه پرځولو کې پښتو رانه شوه خو زیان مدار چې لیکلو کې پښتو رانه شو دا یو لوی غم دی د دې غم دپاره غم پکار دی خو د دې غم دپاره غم په غره او سم پکار دی دا یو آواز کلی په کلی چم په چم پکار دی چې د پښتو په لاره ګام پکار قدم پکار دی د هر پښتون په زړه کې دړ سترګو کې نم پکار دی د را روان نسل دپاره کار محکم پکار دی غافل نشي دا یو فکر په هر دم پکار دی حبیبه ژبې لره ژبه هم قلم پکار دی هم په ښارونو هم په کلو کې پښتو رانه شوه خو زیان مدار چې لیکلو کې پښتو رانه شوه او غزل عرض دی استاد صاحب دا مونږ په هیڅ سره چانه کم نه یو ملګری دا مونږ په هیڅ سره چانه کم نه یو ملګری خو مونږ د یو کېدو عمل ته سم نه یو ملګری او زمونږ سره په دې وطن کې داسې سلوک کیږي چې مونږ هډو د سره بنی آدم نه یو ملګری مننه او سم ځکه چاته نه یو چې د ځان په غم اخته یو سم ځکه چاته نه یو چې د ځان په غم اخته یو دا نه ده چې خپه د چا په غم نه یو ملګری زمنګه د تورسرو د پردې سره تړوندې زمنګه د تورسرو د پردې سره تړوندې منګ زکه د دنیا ته محترم نه یو ملګری او زمنګ دغه عادت زمنګ د ګټي علامت ته پر تباس زمنګ دغه عادت زمنګ د ګټي علامت ته د زمکی دی خدایانو ته چې خم نه یو ملګری او زمنګه خپل تهذیب رسم ریواج او دود دستور دی زمنګ خپل تهذیب رسم ریواج او دود دستور دی په دې کې منګ د هیڅ هم قدم نه یو ملګری او منګ نه یو فرښتې زمنګ به هم څه خطا وي خو منګ نه یو فرښتې زمنګ به هم څه خطا وي خو چې خلک څومره وای دومره ګرم نه یو ملګری او مختار از د استاد صاحب وې ممکن نه د حبیبا تر هغه چې ژوند به وکړو ممکن نه د حبیبا تر هغه چې ژوند به وکړو وتلی چې د جهل له تور تم نه یو ملګری دا منګ په هیڅ سره چانه کم نه یو ملګری خو منګ د یو کېدو عمل ته سم نه یو ملګری جې مننه